همکارم رفعت الله اروگزی از پشاور با ما وصل شده. اروگزی، بر اساس ای گزارش در ای دو ماه گذشته چند حمله در خیبر پختونخوا صورت گرفته و تعداد کشته و زخمی ها از چه قرار است؟ بله ګوره، خیبر پختونخوا کې خو تیر څو کالونه چې دی امنیت وضع ډېره زیاته خرابه دی، او روزانه چې دی لکه ترهګر تنظیمونه چې دی پولیس باندې فوج باندې بدو باندې بریدونه کوي. خو دا یو رپورټ راغلی دی او په هغه کې دا ویلي شوي چې تیر دوو میاشتو کې، یعنی ستمبر او اکتوبر په میاشتو کې د ترهګري پیښې یو ځل بیا ډېرې زیاتې شوي دي، او تقریبا 92 کسان چې دی لکه دی کې وژل شوي دي. او دا چې کوم وژل شوي کسان دي، په دې کې پولیس او دا نظامیان یعنی فوج چې کوم دغدي سرتیری دي دا پکې شامل دي، او یا بیا هغه خلک چې کوم حکومت سره کار کوي سویلین خلک، نو او دغه شان چې دي سلو نه زیات ټپیان شوي دي پکې. نو دا چې دي لکه اوس په خیبر پختونخوا کې او په بلوچستان کې یو داسې صورتحال دی چې روزانه موږ ګورو اپریشنونه کېږي د پاکستان فوج طرف نه، چې کوم دا یو اپریشن شروع شوی دی از نه استحکام. نو دا هغه چې دی خاص کر دا چې کوم د خیبر پختونخوا قبایلي ضلع دي، شمالي او جنوبي وزیرستان کې، خیبر کې، بیا دغه شو دا لکی مروت شو، ډیر اسمیل خان شو، بنو شو، دی ټولو کې چې دی مطلب لکه اپریشن روان دي، او داسې ورځ نه دي چې مطلب نه تیریږي چې دلته مطلب سبرج ونی شي او دا سیکیورټي اهلکار پکې په نښه نه شي یا پولیس شي. نو ډیر مطلب لکه سنگین صورت حال دی، او په دې کې چې دی لکه بیا دا دی چې دغه جنوبي اضلاع کې دا ډېر یو مطلب لکه صورت حال جوړ شوی دی، چې ماښام ټایم نه پس چې دی هلته ډېر مشکل باندې چې دی لکه پولیس راووتلی شي، تانونه بهر نه چې راتلی، او مطلب لکه د حکومت ریټ چې دی هغه ورځ تر ورځې چې دی خاص کر په جنوبي اضلاع کې دی دا مطلب روان دی کمی دی. و در مورد عاملین حمله چه جزئیات در دست است رفعت الله؟ آیا گزارش های وجود داره که کیا هستند و آیا دستگیر شدن یا نه؟ بله ګوره، دا چې کوم لکه دا بریدونه کېږي په دې کې چې کوم مین لکه ګروپونه دي چې چا باندې مطلب پاکستان حکومت یا ریاست چې دي تورونه لګي، هغه پی ټی پی دی، تحریک طالبان پاکستان دی، او معمولا دا ویل کېږي. او بل دا دی چې هغوی د دې وخت تر وخته د پړاو هم اخلي، مطلب لکه خپل چې دی میډیا ته بیانونه جاری کوي چې کله برید وکړي. او اوس دا چې لکه دا تیر میاشت کې دا اکتوبر میاشت کې چې دی ټی ټی پی چې کوم خپل دغه جاری کړي دي یو اعداد و شمار، نو هغه په خپل ویلي دي چې تقریبا 200 نه زیات بریدونه چې دی دو مطلب دا تیر اکتوبر میاشت کې کړي دي. او دا لکه پاکستان دا تورونه لګوي چې دی ټی ټی پی دا کوم مشران دي، مشرتبه دا د افغانستان په خوره پراته دي، او الته نه دی بریدونو چې دی د دې منصوبه بندي کې دی پلانینګ دی. خو به الته افغان طالبان دینه انکار کوي، هغه دا وایي چې نه دا امنیت چې دی دا پاکستان داخل مسله دی، دې کې زموږ هیڅ قسم کردار نشته دی. نو دا دی وخت کې دوه ملکونه منځ کې ډېر تاوتریخوالی دی چې کله دا مطلب دا خبرې اترې شروع شوي نه وي په دې مطلب دوه ملکونه کې نه ني، نو دغه د ترهګري مسله چې د دې حل کېدل چې دا ډېر مشکل دی. رفعت الله روغزیه، حضور در برنامه سپاسګزار هستم.